बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। ग्रानो महसिलिनो, पतितर्स के चेद पल्मोनरी हार्ट डिजीज के पी इचुटी पुनम बांदी यदि कि मंगवायु छे कचेरी या सड़े दस गुनारो की वलरी या पल्मोनरी डिजीज वलरी او د سوګو د وجې څخه یې زړه ناروغه شي. د سوګو د ناروغیو تاثیرات د دې سبب وګرځېږي چې د زړه د ناروغیو سبب هم وګرځي. نو دې ناروغانو ته موږ وایو پلمونري هارت ډیزیز یا پی ایچ ڈی. اوس نو پلمونري هارت ډیزیز هغه د زړه هغه ناروغۍ دي چې د سوګو د ناروغیو د وجې څخه منځته راځي، یعنې زړه به د سوګو د ناروغیو د وجې څخه ناروغه شوی. پام دې خاطر باندې مونږه پلمونری هارت ډیزیز ته وایو د سږو د سبب د زړه ناروغۍ. اوس نو چوندلته د سږو او د زړه ناروغۍ چې دي په یو وخت کې یوه ناروغي دوه ځایونه مبتلا کوي، یا هم سږي ناروغه کوي او هم چې دی زړه ناروغه کوي. نو په دې خاطر باندې دې ته موږ او تاسو یو بل نوم هم وسیلی شو چې هغې ته ویل کېږي کور پلمونل. کور په لاتین کې زړه ته ویل کېږي او پلمونل په لاتین کې سږو ته ویل کېږي. نو په عین وخت کې د ناروغ سږي او زړه دواړه ناروغۍ، نو ځکه موږ او تاسو ورته کور پلمونل وایو یا ورته پلمونری هارت ډیزیز وایو. کور پلمونل یا پلمونری هارت ډیزیز چې دی په اصل کې د ښي زړه ناروغي ده، ځکه چې تاسو ته معلومات دی چې سږي د ښي زړه سره رابطه لري، یعنې معنا دا چې د ښي زړه څخه وینه د پلمونري آرټري په واسطه باندې ځي. نو چې سږي ناروغه شي نو په ښي زړه باندې فشار زیات منځته راځي. سږو کې چې هر ناروغي د دې سبب وګرځېږي چې د وینې دوران یا پلمونري سرکولیشن مختل کی یا خراب کی، دا د دې سبب ګرځېږي چې د سږو د ناروغۍ د وجې څخه په ښي بوتین باندې فشار زیات شي. او چې کله په ښي بوتین باندې فشار زیات شي، د ښي بوتین هایپرتروپي منځته راځي او یا په ښي بوتین کې وینه زیاتېږي، سږي ورنه نه اخلي، سږو کې ناروغي موجود ده، نو ښي بوتین کې ډایلیټیشن منځته راځي. او یا به پکې دواړه موجود وي، هم به هایپرتروپي موجوده وي او هم به پکې ډایلیټیشن موجود وي، یعنې هم به په ښي زړه باندې یا په ښي بوتین باندې فشار زیاتی او هم به په ښي بوتین کې والیوم زیاتی. نو د کار زیاتوالی یا د لوډ زیاتوالی یا د فشار زیاتوالی د هایپرتروپی سبب ګرځېږي او د والیوم زیاتوالی د ډایلیټیشن سبب ګرځېږي. چونکې د کور پلمونل څخه ښي زړه ډېر زیات مبتلا کیږي، نو دې ته موږ او تاسو د ښي زړه هایپرټینسیو هارت ډیزیز هم ویلی شو. یعنی که چیرې په پلمونری سرکولیشن کې پلمونری هایپرټینشن منځته راشي، دا د دې سبب ګرځېږي چې ښي زړه ورسره بې کفایته شي، لکه څنګه چې په هایپرټینسیو هارت ډیزیز کې سیستمیک هایپرټینشن د وجې څخه د چپ بوتین هایپرتروپی او ډایلیټیشن منځته راتلی، دغسې د سږو د هایپرټینشن یا د پلمونری هایپرټینشن د وجې څخه په ښي زړه کې هایپرتروپی او ډایلیټیشن منځته راځي. نو په همدې خاطر دې ته د ښي زړه هایپرټینسیو هارت ډیزیز هم ویلی شو. کور پلمونل د ډولونو نظر په دوه ډوله دی، چې یو ته موږ او تاسو اکیوټ کور پلمونل وایو یا حاد چې په لومړي ځل باندې منځته راغلی اوسي، او دوهم ته موږ او تاسو وایو کرونیک کور پلمونل یا مزمن کور پلمونل ورته وایو یا دوامداره. اکیوټ کور پلمونل یا حاد کور پلمونل چې موږ او تاسو وایو، دا د لاندې سببونو د وجې څخه منځته راځي. کیدلی شي چې میسیو پلمونری امبولیزم سبب شي، په کتلوي شکل یا په پراخ اندازه باندې د سږو امبولیزم، دا د دې سبب ګرځېږي چې کور پلمونل منځته راوړي، یعنې د سږو او د زړه شریکه ناروغي. په اکیوټ کور پلمونل کې ښي بوتین چې دی دا په یو ناڅاپي شکل یا پانی شکل باندې توسو کوي.
همدارنګه توسو په دې خاطر باندې کوي چې سږي تینا کافي اندازه وینه نشي اغوستلی. په رایټ وینټریکل کې د وینې مقدار زیات دی، حجم زیات دی، نو دوی توسو کوي. په پلمونري ټرنک کې هم فشار د وینې زیات دی، نو هغوی هم په آنی شکل باندې توسو کوي. او همدارنګه پلمونري کونس چې دی دا هم په آنی شکل باندې توسو کولی شي. مزمن کور پلمونل یا کرونیک کور پلمونل چې دی دا اکثرا د پلمونری هایپرټینشن د سبب منځ راتلی شي. یعنی که چیرې په سږو کې دوامداره هایپرټینشن موجود وي، د سږو رګونه کوچني شوي یا تنګ شوي اوسي، نو د دې ناروغان چې دي اکثرا په کرونیک کور پلمونل باندې اخته کیږي. په دې شکل کې تاسو ته ښکارېږي ډاکټر صاحبانو چې یو نرس ناروغ دی چې په کرونیک لنګ ډیزیز باندې اخته دی یا د سږو مزمنې ناروغۍ لري، لکه پلمونري هایپرټینشن چې مخکې مو تاسو ویلي، یا لکه تاسو چې وایئ چې توبرکلوز یو مزمنه ناروغي ده، یا یو تیر نور کرونیک برانکایټس یا نور د سږو مختلفې ناروغۍ، یا دغه سړی چې دی په پلمونري واسکولر ډیزیز باندې اخته شوی دی، د سږو د رګونو ناروغۍ لري. نو کله چې ښه زړه سږو ته وینه اچوي، نو په سږو کې د دې وینې په مقابل کې مقاومت موجودی چې هغې ته مونږ وایو پلمونري ریزیسټنس یا د سږو مقاومت. نو کله چې یو سړی په کرونیک لنګ ډیزیز اخته یا په پلمونري واسکولر ډیزیز اخته، نو په دوی کې د وینې په مقابل کې په سږو کې مقاومت موجودی چې هغې ته مونږ وایو پلمونري ریزیسټنس. او دغه د سږو مقاومت د دې سبب ګرځېږي چې په سږو کې هایپرټینشن یا پلمونري هایپرټینشن ته زمینه برابره کړي. او دا د هایپرټینشن د دې سبب ګرځېږي چې په ښي بوتین باندې فشار زیات شي یا پریشر اوورلوډ په رایټ وینټریکل باندې زیات شي. ښي بوتین مجبور دی چې زیات کار وکړي، او د زیات کار په نتیجه کې رایټ وینټریکولر هایپرتروپی او رایټ هارت فیلر منځته راځي. او یو وخت کې مونږ او تاسو وایو چې ناروغ چې دی په کرونیک په کور پلمونل باندې اخته شوی دی. او ګورئ ډاکټر صاحبانو چې د سږو د ناروغۍ د وجې څخه د ناروغ زړه هم مبتلا شو او کور پلمونل ته منځته راغی. که چیرې یو سړی په اکیوټ کور پلمونل یا هارت کور پلمونل باندې اخته وي، د مارفولوژي له نظره مونږ او تاسو په هغوی کې دوه خبرې کولو. اوله د ښي بوتین په بیضوي شکل باندې توسو یا پراخوالی، او دوهم د ښي اوزین توسو. ښي بوتین ځکه توسو کوي چې سږي تینه وینه نه اخلي، حجم زیات دی، نو هغوی کې ډایلیټیشن یا توسو منځته. ښي اوزین ځکه توسو کوي چې د انفیریر او سپیریر وینه کونه چې کومه وینه راځي هغه په ښي اوزین کې ډنډ پاتې کیږي، ښي بوتین یې تینه نه اخلي، ځکه بوتین کې خپله وینه ډېره پرته ده، نو ښیوزین هم توسو کولی شي. په کرونیک کور پلمونل کې یا په مزمن کور پلمونل کې ښی بوتین چې دی د 10 ملی متر څخه زیات زخامت یا پنډوالی پیدا کوي، یعنی هایپرتروپی پکې منځته راځي، ځکه دا یو مزمنه حادثه ده. او په دې خلکو کې به د ښی بوتین توسو هم موجوده یا ډایلیټیشن، یعنی هم به زخامت زیات شوی، هایپرتروپی به پکې موجود وي، او هم به پکې ډایلیټیشن موجود اوسي. په دې شکل کې تاسو ته ښکاره کیږي چې ښي بوتین چې دا ډېر متوسع شوی دی، دا ډېر پراخ شوی دی. تاسو وګورئ چې په دغومره اندازه باندې د دوی سایز چې دی دا پراخ شوی، او تاسو وګورئ چې د دوی تکنس یا ډایلیټیشن هم زیات شوی دی، یعنی هم تکنیس یا هایپرتروپی زیاته شوې ده، او همې ډایلیټیشن زیات شوی دی.